نن په فوټوشاپ کې د هیلینګ برش متعلق موږ خبرې کوو. راځئ چې فوټوشاپ کولاو کړو. هیلینګ برش د کې دوه دی، یو پیج ټول دی، یو هیلینګ برش ټول دی. اول به هیلینګ برش ټول متعلق وایو، بیا به د پیج ټول. راځئ چې یو فایل کولاو کړو، ډبل کلیک، یو فایل مثلا دا هیلینګ برش بیسیکلی د لپاره استعمالیږي چې کوم ځای کې ستاسو یو آبجیکټیو په هغه باندې سیم کاپي کول غواړئ سیم کلر سره، نو هغه لپاره هیلینګ برش استعمالیږي. لکه چې زه دې باندې کلیک کوم، هیلینګ برش زما کولاو شو، دې نه د برش سایز ډایمیټر کمولی شئ، هغه کولی شئ تاسو چې څومره لکه چې اوس کم آبجیکټ نه تاسو څه سلیکټ کوئ، نو الټر کی به پریس کوئ او ماوس لا به کلیک کوئ. لکه چې زه الټر کی پریس ونیسم، نو هلته به زما د ماوس دغه بدل شي. تاسو ګورئ داسې شو، او کلیک به کوئ او پرې به دې کوم ځای له چوړې هلته هغه شان کلیک کول دي، او هغه ستاسو چې کوم سلیکټ شوی آبجیکټ دی هغه به راځي. یا دې لپاره استعمالیدی شي چې مثلا دا کوم دغه ایکسټرا پې جوړ شوي دا موږ لرې کول غواړو، نو هغه شان بل یو کلر لکه چې ورسره کوم نږدې کلر دی هغه سلیکټ کړئ، الټر کی پریس کړئ او دلته کلیک کړئ. نو تاسو که په دې باندې اوس کلیک کوئ، دا به ورسره لرې شي. تاسو ګورئ هغه زموږ ورسره چې کوم ما نږدې دا کړو، یعنې هغه آبجیکټ بل ځای ته کاپي کولی شئ او ورسره که دې دپاره مې استعمالېږي که څه شی مثلا تصویر باندې داسې شي ناخوښه شی چې هغه تاسو لرې کول غواړئ، نو ورسره نږدې کم لکه اوس د انساني جسم چې په هغې سره نږدې په د چمړې په کلر باندې تاسو کلیک کوئ، الټر کی ونیسئ او کلیک کوئ، او څه شی پې بل څه شی هار وغیره یا نیکلیس وغیره هغه لرې کول غواړئ، نو ورسره یا تور شوي ورسره کم ځای چې هغه باندې کلیک کوئ او دا هیلینګ برش په هغې لرې کوونکي ځای باندې تاسو کلیک کوئ، ورسره به هغه لرې شي. او دا زوړ تاسو چې کم ځای نه هغه اخیستی دی کلر اخیستی هغه کلر به هلته پیسټ شي. دې نه علاوه زه بیا یو فایل کولاوم، لکه دا شو، او زه فټ ټو سکرین هیلینګ برش د دې ډایمیټر لږ که داسې واکم، مثلا الټر کی پریس ونیسم او پرېږدم، اوس تاسو که ګورئ پاس نه چې ما کوم دغه سلیکټ کړی هغه لاندې راغی. دا شان انوانټډ شی د یو دغه نه کټ کولی شي او ورسره چې کوم تاسو غواړئ هغه کلر په هغې باندې پیسټ کېدلی شي. دې نه علاوه پیج ټول دی. پیج ټول دې لپاره استعمالیږي چې د دې نه زه یو پیټرن په یو ځای باندې کاپي کوم. مثلا دا به دلته ما یو پیټرن او دلته نه پیټرن سلیکټ کړئ، کوم یو پیټرن چې او یوز پیټرن وکړئ، هر یو پیټرن چې یوز پیټرن یوز پیټرن
کنټرول ډي سره ډي سلیکټ کړئ، سلیکشن ډي سلیکټ کړئ. نو پیټرن یوز کولو دپاره کوم مخکې نه پیټرن چې موجود دی هغه یوز کولو دپاره پیج برش او هیلینګ برش تاسو ته ما مخکې وویل چې د یو انوانټډ شی لرې کولو دپاره ورسره کم نږدې کلر چې یا کم نږدې ځای چې مثلا کم شي باندې هم جوړ شوي، لکه په غاړه کې څه شي جوړ شي، په لاس باندې ګړۍ جوړه شوي یا بل څه شي جوړ شوي، خصوصا څه ټیټو میټو جوړ شوي، هغه لرې کول غواړي. نو ورسره د لاس باندې چې کوم ځای جوړ شوی دی هغې سره نږدې چې کوم کلر دی هغه به تاسو هیلینګ برش باندې واخلئ او هغه ټیټوز میټوز وغیره هغه تاسو ترې لرې کولی شئ.